زما مسلمانان ورونو که تاسو ته څه پریشاني ده په غم کې استئ نو دا نظم واورئ دې ماشوم ډېر بهترین نظم ویلی دی انشاءالله ایمان به تازه شي او زموږ ټولو دا عقیده ده چې نبي صلی الله علیه وسلم آخري نبي دی د هغه نه بعد بل نبي نه راځي نو اول دا نعت اورو ډېر بهترین یې ویلی دی په اخره کې به خبرې کوو ختم نبوت پا محمد آخر زمان دے نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے ختم نبوت پا محمد آخر زمان دے نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے ختم نبوت خدای است خدای باوی دین محمد باوی مرگ و زندگی باوی دین محمد باوی خدای است خدای باوی دین محمد باوی مرگ و زندگی باوی دین محمد باوی دغا عقیده لري هر څوک چې مسلمان دی نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے ختم نبوت پا محمد آخر زمان دے نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے ختم نبوت دغا دا اللہ نبی دا زما استا نبی دا آخری نبی نبارازی بیا نبی دغا دا اللہ نبی دا زما استا نبی دا آخری نبی نبارازی بیا نبی دغا دا مکی دا قریش جانن فرمان دے نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے ختم نبوت پا محمد آخر زمان دے نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے ختم نبوت داد سلورم کتاب داد کل عالم کتاب شوپ پیغمبر نازل داد لمرهم کتاب داد سلورم کتاب داد کل عالم کتاب شوپ پیغمبر نازل داد لمرهم کتاب داد گل نظیر منگول چی جوان دے او کزان دے نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے ختم نبوت پا محمد آخر زمان دے نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی او دا